تماشا تماشا د خیبر هغه پروګرام ګران کتونکو چې تاسو یې سحر او ماښام ګورئ. خیبر ټلویزیون دا زموږ اسایمنټ دی او په سٹارټ کې ما وی تماچا دا یو لفظ دی کنه ګران کتونکو دا چې ته اسیم په موضوع کې راولي نو د دې په شا باندې کیسه نه کیسه جوړیږي او هغه کیسو باندې منګم خبري او تاسو هم خبري. اوس کومنګ چاته نو وایو نو هغه تاسو سره بدیانتی ده او کنه تاسو سره دا خبره کوو نو بیا مونږ وایو چې مونږ لګ ډیسانسټي فیل کوو. خو دا کیسه ټولم د دې یو تماچې نه شروع شي او د دې تماچې په شا باندې یو تماشه ده او هغه تماشه کې بیا نسلونه کړيږي خو د هغه تماچې علاج دی. اوس دا خو تعالی الله تعالی ما صدر کړی دي بلا زلا ګرانو کتونکو زه سنټرل جیل په خور ته تلم مردان ته تلم سوات ته تلم هری پور ته تلم اسایمنټ لته تلم ملاقاتون لته تلم ګڼ شمیر خلک ما وکړه او الته یو ځان له تماشه ده دا که تاسو لږ سوچ وکړو د جیل د ننه چې سکیږي یو کس هغه ما سره اوس یو میاش مخکې ډیټیل کې لګي خبرې وکړي نو خدای شته چې بس یو سات مو قتل نوم نالم بده خبره ده خو چې هغه سوره مجبور چې یاره ماته چا وی چې دا یو ډزوک پلار خوار مور خواره خويندې خوار رونه خوار بچي خوار ماشومان خوار وای چې ملاقات لمالوي بچي او لکه خزه بچي راشي نو داسې هغه ځای کې هغه جنگله لګېدلي نو هغوی هلته ناست او زه دلته ناستم هغوی هلته جاړي او موږ دلته جاړو نو یو د تماشې روح دا هم دی. نو چې کوم خلک خوشحاله دي هغه خوشحاله دي خو چې کوم خفه دي نو نیچرلی خفه دي. اوس چې کوم خوشحاله خلک دي هغوی ته د خفه خلکو احساس نشته او چې کوم خفه خلک دي هغوی ته د خوشحاله خلکو احساس نشته او موږ چې چا سره خبره کوو چې که څوک خفه دي نو خدای دې خوشحاله کړي او که څوک نه خوشحالېږي نو بیا دې الله خوشحاله کړي. خو زمونږ دا یو ژوند روان دی دې باندې بعضې څیزونه ګرانو کتونکو ټایم باندې لږ غونته یو خپل سینس اف ریسپانسبلټي چې څه ته وایي هلکه غونته ذمواري زمونږ ستاسو جوړېږي ود ریګارډنګ ټو یور مدر فادر پیرنټس لوډز ون وایف بچي لږ څه جوړي کله کله لږ انټراکشن کوي. دا جمشید لیونی باندې لږ سوچ وکړئ ډو انټراکټ ود یور چلډرن اسپیشلی یور ډاټرز لوڼه زامن کله کله ډسکشن کوي میندم کله کله ډسکشن بلا څیزونه چې ماشومان هغه پلار مور ته نشي ویلی بلا پلار مور خبرې هغه ماشومانو ته نشي ویلی. سو د ژوند زغل دی دا روانه ده and that is the exact تماشا. نن ګرانو کتونکو I'm much honored موږ سره سټوډیوز کې چې کوم ملمانه ناست دي هغه زمانه په دې خبره باندې ډېر زیات پوه دي. ما کې چې کوم مدد د وړوکوالي نه دی چې زه خپل استاد مخامخ خبرې نشم کولی. اوس خوش قسمتي ریئلی honored ما استاد محترم تشریف راوړی دی. I'm very glad یو کال نور پسین ختم استاد جی ته به راځي اخر مې راوستو او د تعلق چې کوم دی نو بیسک هی از فرام ډیر اسماعیل خان بٹ a man of very high stature very educated خلکو ته ایجوکیشن دا یو پیشن دی لار خودل دا یو پیشن دی چې ورسره کینی بیا به چې اصل لټریچر څه شی دی کلچر څه شی دی ثقافت څه شی دی موږ په خپل کلچر او ثقافت باندې ولې دوره مین یو چې موږ دنیا ته ترانسفارم کوو نو ولې دومره وی فیل پراود. سو آی ایم very very much honored with محمد اعظم فاروق سر. thank you very much. thank you sir, my pleasure. بخیر علی جی آئی نو thank you. بیا راشي بہت مہربانی بڑی مہربانی سر بہت مہربانی سر thank you very much سر. جی ګرانو کتونکو استاد محترم سره چې کوم ملمانه ناست دی فارن ګریجویټ تاسو ته پته ده اکنامکس هر ځای کې زمونږ مسلم ده او نو مسله دا هم نه اکنامکس ټیکېږي هم نه اکنامکس بر هم نه ځي دې باندې خبرې اترو کول دپاره ما ماشاءالله از ډیشنګ مین په کار باندې پوهېږي چارټرډ اکاونټنسي هغې کې ایډوایزري څه شی ده ملک اکانومي به څنګه ټیکېږي بهر چې کوم خلک دی یو کې یا امریکا کې از ګریجویټ فرام دی کارډف یونیورسٹی هغه ځای هم کتلی دی دا ځای هم کتلی دی. اوس ګورو نن ګرانو کتونکو دی کسی ویری وارم ویلکم ټو مسټر فهد امین سر. تھینک یو ویری مچ فار کمینګ. تھینک یو ویری مچ ډېره مننه. څنګه یې طبیعت څنګه الله شکر دی پښتنو کې ډېر خوشاله هم یو لیفټ ټیچ اینڈ ایوریثینګ. یس ایگزیکټلی بس دا زونګه خوره دوم دلته به دې ځای نه راوتي هم دلته به واپس راځي. مین لایک یو سو آی مسټ سے هغه د پاره ډېر وینچرز دي ډېر وینډوز دي ډېر سیزونه دي
بالکل بالکل. but you left each and everything, huh? بس اصل کې مونږه خپل پروفیشنل پروګریشن کوو خو سوشلی ریګریشن ته روان یو هاي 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 ایز ا کمیونټي. نو مونږ ته بیلنس ساتل دي. Balance خلک ساتل بهر دي. ملکونو ته راړ شي هم دلته خپل خاورې ته راتلل. but that is our main field جی, that is our main field. او د باندې وجي خبره تر کو فاد امین سره خبره تر کو ګران کوم کو زمونږ تاسو ته پتر مونږ چې کله د خپل ثقافت خبره کو, د خپل آرټ خبره کو, دا ګوري کنه جی. لکه مونږ د رشپېتو کار تر رسیدو رکشم دک رکشه ده, رکشه بدل نه شو. تاسو چتم لاړ شي د دې یو خپل اهمیت دی, رکشي د یو خپل کار دی ټول دنیا کې چې تا بل لوی ایگزیبیشن کې نمایشونو کې چې تاسو لاړ شي دا تاسو ښکار شي, تاسو د تابع سټونو تاسو ښکار شي, تاسو دا بیا زمونږ ټرک آرټ چې کوم دی ګرانو کتو دا اس فیمس all over the world. ګرانو کتو ټرک آرټ چې چرته لاړ شي په دنیا کې دا شی به تاسو صرف پاکستان کې به خصوصا کې پی کې به تاسو داسې ښکاری. سو د دې چې کوم مین چې کوم شخصیت د دې په شا دی او د دې چې کوم مین انوینټر او موجد دی او چا چې دا کار د کلی نه شروع کړی دی, ما ته یاد دی 22 کې موږ دوبۍ کې وو, د باندې دا ټول زنانه خصوصا فرام یو کې, فرام فرنچ, فرام استرالیا, امریکین, عربیانی ټول انختی او هر یو د خپل وس مطابق عربیانو پسې واسکټونه سینډل او دا غبر موبایل دې له موږ ټرک آرټ کوه. فیمس آل اوور دی ورلد جی مسٹر سیار خان. څنګه چلے سیار بھائی جی ٹک ٹاک دوبۍ غشیخو دی لګولې دی خیبر پختونخوا, خیبر دا خورا زکه مام لګول بالکل جی بالکل څنګه طبیعت ښه دی الحمدلله ټیک ټاکی ولا فن د تاسو یار جی شکر ډیره مهرباني هغه باندې غپ لګو ښه ان شاء الله. جی ګرانو کو تماشا تاسو سوشل میډیا ډیجیټل میډیا زموږ ګوري خصوصا زموږ چې کوم خیبر ډیجیټل چې کوم چینلز دي پاره کې خیبر نیوز K2 and then خیبر میډل ایسٹ چې کوم دوبۍ نه اوچتیږي خیبر ډیجیټل کا تاسو په هغه باندې وګورئ. نن سبا چې کوم ټاپ ګن او ټاپ کلاس چې کوم پروګرام دی هغه دی تماشا, او چې کوم سړی په زمانه سیوا مشهور دی هغه دی ماسټر علی ادر. السلام علیکم, جمشید علی خان سوزید صاحب په خیر راغلی, تاسو ستړي بشئ. مهرباني سر. د ټولو نه ړومبی خو زه چې کوم کتونکي دی وخت کې مونږ ګوري د وی ټي خیبر په دې ښایسته شیشه باندې ګوره دا خو مخکې خیبر ټي وي و که نه, نو خیبر سره ځان له خیبر نیوز K2 او میډل ایسټ اوس 20 کال پس د دې یو ورور پیدا شو ډیجیټل او هغه د خیبر ډیجیټل ښه زبردست. نو اوس زموږ د دوه ورونو منځ کې لږه مقابله شروع شو ښه ډېر چې خیبر د خیبر ډیجیټل دی, نو دې وخت کې ما ته خیبر ډیجیټل کې ښه نو هغه ټولو ملګرو ته سلام احترام ډېره مینه ښاد آباد اوسئ. زموږ پروګرام ډېر خوښوي ماشاءالله. زه د الله نه ډېر شکرګزار یم او د دې خپلو کتونکو ډېر مننه کوم, خوشحاله اوسئ. او د زوی پروګرام خو دې کمال کړی دی ښه عادل پروګرام عادل خو چې کومې ټپې صفا خبره دی او ډېرو خلکو او نن سبا ماشاءالله دومره وایرل دي دومره چې د کام ټول هغه چې څومره ښځې راغلي پروګرام کوي جي دا لاسه دي بیا موږ خو دومره خلکو پېژنو چې وایم ډېره مهرباني ما او سره. محترم صاحبان ته په خیر راغلی, ستړي مشئ محترم اعظم صاحب. او اعظم ته بدلې کله کله وفات شوی دی اعظم صاحب وفات شو کېده. نو مونږ لکه ډېر غپ خپلو کې نو ما ته وی لکه جمشید ها تا ته پته چې دا سړی ولې خپي جی ولې وې د دې خزي تا ته پته دا خزي ولې خوشالي ولې وی چې د دې خزي دي وایا د مودي سے ورډل یار زبردست ما ډېر اعلی یار دا اسلام په پټ پټ خان دي ها تو فعل ډېر مهرباني ډېر شکریا سه کې موږ دوره ډسکشن کړو جذبات کې لړو کنه چې هغه دغه شو زه ماستر صاحب چنن څنګه گاډي کې ناستو نو دې ته مې ماشاءالله ماشوم ولاړ منی کنه منی تا ګوره تا چل کې څه ستګه کنه نو ارسه وټیک دا چې ما سره تا ته موږ سره ماشوم سیم نه دی کار جنگي او وی هر ماخام وي ته مال یو لپټاپ راکې ور سره به 500 روپے راکې نو مورته خیر دی دریم شي یاد کا کنه ویرګه ته ویل اکثر ډیر محترم جی محمد اعظم فاروق صاحب سر سر جی what is life دا ژوند څه شي دی you are allowed sir if you want in Urdu you just go with that. اچھا جی بہت زبردست اور دلچسپ سوال پوچھا. میں ایک لائٹر موڈ میں کہوں کہ کسی نے پوچھا کہ زندگی کیا ہے. یس سر. تو انہوں نے کہا ہے کہ نو بیاہتا دلہن کے رخساروں کی سرخی. نو بیاہتا دلہن کے رخساروں کی سرخی کہ یہ زندگی ہے. واہ. تو کسی نے کہا کہ بیوہ کی اجڑی مانگ. بیوہ کی اجڑی مانگ. آپ سوچیں جی سر تو زندگی کے ان دو پہلوؤں پہ دیکھیں. جی سر. زندگی کے بارے میں کہ زندہ ہونا پڑتا ہے. یس سر.
جو ہم پھر رہے ہیں کہ ہم زندہ ہیں، جو پوچھو اپنے آپ سے کہ کیا ہم زندہ ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ نہیں جی ابھی تو زندگی ملی ہی نہیں۔ ہائے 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 ہائے۔ پچھلے دنوں فیس بک پہ میں نے ایک پوسٹ کی کہ زندہ ہونے کے لیے مرنا پڑتا ہے یس تب آپ زندہ ہوں گے۔ یس، تو دیکھیں کتنی بڑی بہت بات ہے ہی سر، زندہ ہونے کے لیے آپ کو مرنا پڑتا ہے۔ لوگ تو کہتے ہیں نا کہ مرنے کے لیے زندگی چاہیے۔ شاہ کا ایک وہ ہے چھوٹا سا شعر ہے، یس سر، سرائکی میں ہے کہ اے بھولیا اسی مرنا نہیں، گور پیا کوئی اور۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، اے بولے ایسا مرنا نہیں کہ میں نے کہاں مرنا ہے، یہ جو قبر میں ہے یہ کوئی اور ہے۔ یہ کوئی اور بڑی ڈیپتھ ہے نا۔ زندگی کو جب ڈیفائن کریں گے تو زندگی کے اتنے پہلو ہیں کہ بس آپ گم ہو جائیں گے۔ اور اگر زندگی کو آج کل کے دور میں دیکھیں تو زندہ رہنا اور جو حالات چل رہے ہیں صرف پاکستان کے نہیں ہے، پوری دنیا کے، اور اسپیشلی ہمارے خیبر پختونخوا کے، اور خیبر پختونخوا میں آپ دیکھیں ہمارے نیولی مائٹ ڈسٹرکٹ کے، اور جتنا آپ ساؤتھ میں چلے جائیں یا نارتھ میں چلے جائیں تو آپ روز اپنی آنکھوں سے زندگی دیکھتے ہیں۔ تو غالب کا ایک شعر ہے کہ مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا۔ ہم تو روز مرتے ہیں، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا۔ ایک بار مر جائے تو بس جان ختم ہوا، میں تو روز مرتا ہوں، میں تو روز مرتا ہوں۔ ہوگی کہ بھی مختلف فیکٹرز دی سر، اس میں مختلف حالات ہیں، مختلف فیکٹرز ہیں، بالکل مسائل ہیں، کسی کے نجی ہیں، کسی کے فیملی مسائل ہیں، کسی کے باہر کے مسائل ہیں۔ سر ایک زمانے میں جب ہم صبح اٹھ کے اخبار اٹھاتے تھے تو تھوڑی سی دل کو تسلی تھی، خوشی ملتی تھی کہ اچھا ہو گیا، یہ ہو گیا۔ اخبار اٹھاؤ تو آپ کو کیا ملتا ہے؟ صبح سے ہی آپ کا دن شروع ہی ایک ایسے مزاج سے ہوتا ہے، اور شام تک آپ کو کیا کرنا ہے آپ سوچ نہیں سکتے کہ جو ہمارے چل رہے ہیں۔ ہمیں اپنے آپ کو ٹرانسفارم کرنا ہے، اور اسپیشلی یہ ڈیجیٹل جو خیبر ڈیجیٹل کا یہ آپ نے شروع کیا، یہ انتہائی اہم اس وقت۔ ہم دنیا سے بہت پیچھے ہیں، اور اگر ہم اپنے آپ کو ڈیجیٹل نہیں کرتے اور اے آئی کے ساتھ شامل نہیں کرتے تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے، ہم کہیں کے نہیں رہیں گے۔ پھر ایک ہی ہے کہ ان کو ختم کر دو۔ جب آپ دنیا کے ساتھ نہیں چل سکیں گے، ایک ٹائم آ رہا ہے آنے والے 40 سال میں کہ آپ نہیں ہوں گے۔ ہمیں ٹیچر کو ٹرانسفارم کرنا ہے، ہمیں اسٹوڈنٹ کو ٹرانسفارم کرنا ہے، ہمیں ڈاکٹرز کو ٹرانسفارم کرنا ہے۔ اے آئی آپریشن کر رہا ہے، اے آئی پڑھا رہا ہے، انسان کہاں ہوگا؟ جب انسان نہیں ہوگا تو زندگی کہاں ہوگی؟ مشین تو زندگی نہیں ہوتی نا جی۔ زندگی تو میرے سے ہے، آپ سے ہے، بچوں سے ہے، خواتین سے ہے، گھروں سے ہے، شاعروں سے ہے۔ پھر تو سر اگر زندگی نہ رہی تو محبت کہاں سے پھر آ گیا؟ تو ریلیشنز گیا، ختم ہوا ہے نا، ختم نہ سب کچھ، اور شاید اسی کو قیامت کہیں گے۔ تو اسی کو کہیں گے نا۔ یہ تو چلے گا، یہ تو مشین چلائے گی۔ آپ نے سر چلتے چلتے بہت بڑی بات کی کہ اگر ایوری تھنگ مطلب کنورٹ اور شفٹنگ ٹو دا میکینیکل ورلڈ، یا آٹو پہ چلے گئے یا چلو اے آئی پہ چلے گئے، so then تو پھر تو یہ رشتے ناتے سب کچھ ختم ہو۔ ریلیشن شپ تو دیکھیں آپ، اگر میں اس وقت اپنی 60 اور 70 کے درمیان جا رہا ہوں عمر کے، یس سر، اور میں جو پیچھے ریلیشن کو دیکھتا تھا، کیا وہ ریلیشن آج ہیں؟ ویسے نہیں، مائنس میں۔ ہم اپنے آپ کو بند کرتے جا رہے ہیں ایک بند گلیوں میں۔ بھائی ہے تو دوسرے بھائی کو نہیں بتاتا، نہ اچھا نہ برا۔ بہن ہے تو بہن کو نہیں بتاتی۔ تو اب خود بتائیں کہ ہم کہاں جائیں؟ یہ رشتے تو آلریڈی ہم نے بہت سے ختم کر دیے۔ جو گھر میں بیٹھے ہیں، کھانے کا ٹیبل، ہمیں یاد ہے کہ اس زمانے میں ڈی خان میں ہمارا، ہم اس کو کہتے تھے چولہا، جہاں شام کو بیٹھ کے درمیان میں آگ جلتی تھی، مونگ پھلی اور چلغوزے تھے، اور جو بزرگ ہوتے تھے وہ قصے سناتے تھے۔ اب وہ کہاں ہیں؟ اب ہم ایک جگہ کھانے کے ٹیبل پہ بیٹھے ہیں تو ساتھ میں ہر ایک کے، اور یہ چل رہا ہے۔ بالکل۔ اب آپ دیکھیں کہ آنے والے دور میں جو آنے والا بچہ ہے وہ بھی یہ دیکھ رہا ہے، کسی کو، اب بیٹھے سارے ہیں، کوئی کسی سے خبر نہیں ہے۔ اس سے بڑی موت کیا ہوگی؟ آپ نے زندگی کا سوال چھیڑا، اور وہ بھی مجھ سے۔
ډېره لویه خبره تاسو حیران د شي سړی زندګۍ definition پلار مور د زبردست کور وکړو. ناستي پلار مور د سامنے سر بیٹھے ہیں پلار مور Life نه نہیں روڼه ہے. خويندې ناستي او ته لګیا یې مطلب دا دی یاره زمونږ د ټولو دا حالات دي کنه دا ټول سر- روزمره ده بالکل. ہوئے، اور آپ ہوئے. دیکھیں آپ کی جو ہم سر ہے جو ہماری ہم سر کہتے ہیں آپ کی جو بیوی اب ایک ہی بیڈ میں ہیں دونوں جدا ہیں اس کے ہاتھ میں موبائل ہے میرے ہاتھ میں موبائل ہے تو زندگی کہاں ہے ریلیشن شپ کہاں ہے ویل اینڈ گڈ واہ سر Thank واہ you. سر واہ سر جب بات نہ بن سکی زبردست، ہیر پیر زبردست. سے زبردست کتے لڑا دیے جنگل جنگل کے کے شیر سے زبردست نن بدا خبره تا کوم چې دا موږ ولې کوو خوشي او دا څومره جب ښه بات خبره نہ وکړه بن سکی واقعي ایوان زه په خپل حالته روټۍ خورم ما ته کور والا وایي ته مهرباني وکړه ته دا پرېږده ته روټۍ ته شه نو زه منه کار دی که نه هغه کول دي یا څه کتل دي سر آپ کا تو کام ہے بچوں کا کیا کام ہے؟ هغه هم داسې کوي هم داسې کوي کوئی بھی ساتھ او نہیں ہے بالکل. کوئی بھی یس یس سر کوئی بھی ساتھ نہیں ہے کوئی سر. بھی ساتھ. بالکل. اور یہ آکسیجن ہے وہ جو روح ہے نا وہ یہ بن گئی ہے آج یہ بند ہو جائے سب مر جائیں گے. سب مر جائے گا سر میں آپ کو ادھر ہی چھوڑ دیتا ہوں جب میں واپس آؤں گا ویل اسٹارٹ فرام ہیئر ادھر سے تھوڑا سا کیونکہ یہ تو ہم نے بات کی کہ ایشوز ہے اب ہاؤ وی ول اوور کم آل دیز ایشوز یا ریلیٹڈ اس پہ سر تھوڑا سا دماغ لڑائی میں بات کرتا ہوں. فہد امین یو ہیو گاٹ دا موسٹ what I'll say the chronic education chikam the most difficult and the most like a sensitive education mata loves ne mila is a very complicated economist chikam then it's always very complicated by all means you did your higher top education from Cardiff the so start experience Suji what was your experience and why it was economist in fact ji اکانومی چې دا هغه ټول شیزونه ډرایو کوي لګي مونږ اکثر ویو چې جی پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا لیکن پیسہ سب کچھ ہوتا بھی ہے کچھ اس پہ پھر آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے تاسو دا کتلی چې جی تاسو کم لیول پورے پیسے گټای کم ځای پورے چلو اکنامکس شروع کیږي جی کور نه مونږ اکثر په کې ماسٹرز هم کوي خلک بیچلرز هم کوي ته وی ہوم اکنامکس yes دا اکنامکس از بیسیکلی کور نه شروع کیږي اور هغه مایکرو لیول اور دا بیا زی میکرو لیول ته ټرانسفارم کیږي جی نو اکنامکس از ډیر غټ سبجیکټ دی اور دا تر اخره وخت پورې په دې ژوند چې سو پورې زمونږ دی اور تر قیامت پورې به دا شی چلی بجی دا به مختلف زیونه اخلي به ای کې به ډیفرنٹ شیزونه به راځي به لکه مونږ په ټرانسفارمیشن کې په ټریډز باندې په مختلف شیزونه کې زونه دا یو ډیر غټ کینوس دی چې دې کې دنه موضوع دې کې دنه بیا ډیر سپیشلایزیشنز دي ډیر شیزونه چلی نو زما همیشه به داو چې زما رول داسې پکار دی چې زه کنټریبیوټ کما چې هغه زموږ سوسایټي کې کمیونټي کې اور زموږ ملک د پاره شی بهتر وي نو دیٹس وائی آئی آپٹڈ ټو گو فار ایم ایس سی ان انټرنیشنل اکنامکس اینڈ فائنانس شي اور د انټیګریشن و ضروری و نو اوس نن سبا مونږ د کلایمټ چینج خبره کوو نو ای کې مونږ کلایمټ اکانومي باندې خبره کوو لګیا یو چې دا به زمونږ اکانومي به څنګه چینج کوي با نو دا مختلف زونه دی اخلي لګیای اور زما مین وجه هم دی وا ځکه زمونږ نن سبا ټول اکنامک مسلې دي دنیا کې چې څوک ډیر زیات برو خطو ملکونه دایم نن سبا هم دی پرابلمز شته دي چا اکانومي په وجه باندې سوشل پرابلمز راشي چې څنګه اوس مونږ خبرې وکړې نو دا بیا خپلو کې انټیګریټ کول یو ځای کول څنګه دي نو بس دا وجه و نو ای وخت نه به زما دا و چې یار زه د دې فیلډ ته راشم اور آی شوډ کنټریبیوټ اینڈ دیٹس وائی ایم ان پېښور چې دلته مونږ څه خپل پکې صحیح ده صحیح ده دی باندې خو زه خبره کوم چې why you left each and everything there ځکه چلته خو ډیر مطلب اټریکشنز دي زیات دلته ولې رالي دا لک سایډ لاین کوو دا راته چې بیسیک چې کوم انټرنیشنل اکنامکس دی د دې بیسیک واټ از د اف یو لکه یو لاین کې ته خبره کې د دې کې صحیح بایلیټرل پکې څه خبره تر دا نوې سیز دی نه جی بالکل تاسو خبره ټیکو کا دا بایلیټرل دی اوکې بیسیکلی زمونږ دا دی چې لکه اوس مونږ اکنامکس خبره کوو لګیا یو نو انټرنیشنل ټریډ هم په دې کې شی راځي بیا مونږ ګورو چې چاینا چې دی اټس ا بګیسټ اکانومي نو هغه اکانومي کې مونږ فار ایگزامپل یو جی ډی پی یو لفظ دی چې کوم مونږ اکثر ذکر کوو چې زمونږ جی ډی پی سونه دا جی ډی پی به ډیر شیزونه نه جوړیږي دا ټول کمباین شي اور د پورا ملک یو آؤټپوټ خی چې سا
صحیح حساب جوړیږي ټوټل. نو ای کې بیا ستا ډیفرنٹ کنټریز سره ته بیا خپل ځان سینکن کې ته چاینا سره فار ایگزامپل که موږ د پاکستان اگزامپل والو نو موږ اوس نن سبا ګورو چې موږ سنټرل ایشیا سره به څنګه چلو، د بل ملکونه څنګه چلو، د ډالر امپیکټ په موږ باندې به څه راځي به. فار ایگزامپل موږ اکانومي ډېر ښه ده او موږ سره ډالر نشته دی، موږ به ډیفالټ پکو ځکه موږ ته بایینګ کول دي دا شیزونه، نو دا انټرلینکډ دي with all the countries globally جی. نو ځکه دې ته انټرنیشنل اکنامکس وایي جی. صحیح صحیح، دیٹس گریٹ، ډېره مننه، تھینک یو ویری مچ. خجی سیار خان ستا څه د ستا اپروچ مثلا دا وګوره لکه ستا یو ګلاس هغه کړی نارمل ګلاس دی، هر چا کور کې ګلاسي ایک سو یو خو دا چې ستا کوم پرټیکولر سپیشلټي د پینټینګ هغې باندې لیکل لکه دا ته زه ګورم هلته هم دا کته ډېر وخت نه که تاسو لیکلي دي ایک ګلاس پانی پلا دو، بل طرف ته لیکلي دي کبیاؤں نہ خوشبو لگا کے، دا زما دا پاکستان بیسیک فیلډ خدا دې نو دا لکه ستا ذهن کې څه راځي لکه دا ولې نمبر ون. دویمه دا را چې تا ته دومره لکه دا پاپولرټي دومره تا ته لکه دا څنګه ملاو شو ذهن کې دې څنګه راغلی چې یاره دا یو څیز دی چې دې باندې کار کول پکار دي؟ جی بالکل، دا خو بس ټرک آرټ دی او زمون خو زندگی په ټرکونو پورې تیره شوه که نه. صحیح ده، بس سهار شي او ماښام شي ټرک له لاړ شه په ټرک پینټینګ وکړه او راشه. نو د دنیا نه مونږ ډېر سیټ و په ورکشاپ کې زموږ زندگی تیره ده. بیا د انټیک سامان ته چې رالو لکه دا وړوکی ټرک دی د هارډبورډ نه جوړ شو، هماغه ټرک پینټینګ په دې وشه، یا دا ګلاس دی هماغه ټرک باندې په پلیټونو چې مونږ کوم لیکل کو ما کې دعا جنت کی هوا، بس هغه اشعار مونږ روچت کو د پلیټس او ګلاس او دې ته مونږ ټرانسفر کړو، د دې یو الګ خوند شو. صحیح ده. نو ټیک ده، دا لکه د ټرک باندې لکه تا خو ډېر زیات محنت کړی دی که نه، صفا خبره ته کوم لکه ډېر محنت ګوره د دې کړ ټایرونه ته وګورې بیا چې څنګه دا زونډي مونډي ورته لګوي اخوا دېخوا او که نه دا ته کول ډېر لوی محنت شوی دی دا باندې ماسټر صاحب که نه. ښه دا ستا ذهن کې داسې راتله چې یاره دا شی اوچتول، ځکه چې ما دا وکته دا مونږ لاسٹ 2022 میں جب ہم سر دبئی میں گئے اٹ واز اے ہیوج پوری دنیا کا ایکسپو 2020 دیٹ واز ڈیلیڈ بیکاز آف دیٹ کووڈ اور پھر مطلب 2020 کی جگہ اٹ واز ان 2022 کی بیا وشوه نو هغې کې ما چې دا کته چې که نه د ټولې دنیا سړي او ښځې دلته په قطار کې ولاړو. تاسو خو کتلي وو چې زه خپله د انډیا پویلین ته لاړم، د انډیا آرټسټ مو وکتو، د هغه ټرک آرټ خو نو آرټسټ و پینټر و، خو هغې چې په څه شي پینټینګ کولو هغه یو بل د هغې یو کلچر و. هلته خو ټرک شته خو هغه داسې بدرنګ غوندې ټرکونه دي هلته که تاسو زموږ والا ټرکونه مزیدار دي، د هغې داسې یو عجیبه شکل کې ټرک جوړ چې هغې باندې پینټینګ هم داسې نارمل شوي خو خوند یې نه وي. زموږ د ټرک هم خوند دي، زموږ د بس هم خوند دي، د پاکستان چې کوم کلچر دی که نه ماشاءالله ډېر زبردست دی. نو په دې وجه باندې څومره فارن کنټري والو هغوی چې راله خپل جرسي به یې کوله وکړه مونږ ته چې په دې باندې ټرک آرټ پینټینګ وکړي، شوز به نه هغه انګریزي بوټان وویستو مونږ والا پې پینټینګ وکړو. نو بس ټرک آرټ د هغې ډېر خوښ دی. انګریزه دې رایاده کړه یو انګریز او دوه ربی خو ماله سفارش لرالې وایي دا سړی قطار کې وډېر اوږد دی او زموږ بل ځای ته کیسونو که تا لږه مهرباني دې سړي سره وکړه او د مدې خبر دا وه چې هغې واسکټونه تا له خپل درکول تا هم کوله، د موبایل کورونه دې ونه کوله، ښه سینډل دې موله کوله. بالکل جي شوز هغه صحیح شوز و د هغې که نه ما سره خپلې پڼې وې ما ورته ورکړي مې زه تاسو په دې کې وګرځئ زه به تاسو له شوز باندې پینټینګ وکړم. دا غوره سر ډېره لویه خبره ده غوره دا هلته ما خو زما آی وټنس که نه دا په خپله دا خبره او بیا چې که تا یادي دغه ځای منسټر انټیریر منسټر راغی چې هغه ما دله راوسته. خیر دلته که خو سر دومره پروټوکول او دا دی چې مطلب وړوکي افسر ګوټ هم رواني نو 3 ګاډي مخکې او 3 شاته او 4 ورته ورکولاو کړي او 3 بیا په ګاډي کې واپس کړي. دلته خو دا مسله ده، هلته هغه کاټ کې راغی بګي غونته کښېني دلته خو نه کاټ نه دی منسټر یک یوازې غریب راغی راکوشو ما لاس نه ونیسه ما دله بوته بیا ماښام ووایي مونږ ته چې یاره دی ماله راوله بیا ما سره مال کې روټۍ وخوري او دا وخوري بیا ما دا د کسته بوله ته ماجي دا خو مونږ سره یو دی که دی هغې خو دی پاکستان ته زر واپس راوسته خو دا چې دیټ واز ویری آی کوچي دا رکشا او ټرک به لکه زما دې ته سوال خطا دی چې دا به زه پروګرام نه پس به لکه ما خو څه نه دي ویلي ښه ته خبر وکړه لکه پروګرام نه پسې وړل غواړي نو ظاهره ده چې اوس داسې ته دا لږ سر یې دی که نه واو یا یعنې دا دی که دس
واہ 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 Credit واہ goes واہ to یار him. کمال لکه کمال دا یار اچانک خو سره ارزه پروت دی دا پیاله مرزه پرته ده ما سر غورې د لوی خلکو په هغه کې زه د KP خبره کوم د لوی افسرانو په دفترو کې کورونه خو پرېږده چې کورونه د کورسۍ او څومره څیزونه کورونه ته ځي خو دا لوی افسرانو په دفتر کې ځي ما دا څیزونه ګورو یار ډیر کمال ډیر ښکلي دا خو یار You have it Peshawar Cows. Very simple. اوس دنه به زه ته پوز رسته کوم چې خطا ته خو ورسکې خو تا ته څه میلاو شوي دي بټ لیټ اټ هیر ټول مې دا دی چې تا ته څه میلاو شو جی ماشټر صاحب نو ما وی چې دا به څوک وړي بیا اخره دا کې ستا دي ټول دا خو زموږ نه دي وروره مننه کوم جی تماشا تاسو زمونږ په خیبر ټي وي باندې د تاسو ګوري خیبر ډیجیټل باندې د تاسو مخامخ راځي خیبر میډل ایسٹ باندې تاسو مخامخ راځي موږ ډیر زیات مشکور یو تاسو د پوره دنیا نه کالز اپریسیشن ټول موږ هغه سوشل میډیا باندې ګور ډیر محترم ملمانه موږ سره ناستي ډیر محترم محمد اعظم فاروق صاحب ماشاءالله از ټاپ ګن ایجوکیشنلست او دا خپل کنټریبیوشن دی سر ونس اگین ثانک یو ویری مچ د سره خوا کې ناستي جی ویری knowledgeable man Mr. Fahad Amin who is MSc in economist in economics in international economics very wonderful بیا غیر سره چې کوم محترم ملمناستي هغه د زمونږ ډېر محترم سیار خان ماسټر علی حیدر ان توفیل ما وختي سر یو خبره پرې خودي و کلچر ډی خان ستاسو علاقه دی جی څه شي دی جی کلچر ثقافت زمونږ ډی خان بلا سيزونه دی جی پولیټیکل جی زمونږ ډېر بیک گراوند دی دین کومګه داسې ساوث ته جی لړ شو فقیر اپی زمونږ بیا یو ساوث وزیرستان لټرټي وغه دی دی ته څنګه ګوري جی هاو ډو یو سی all these اب دیکھیں ڈی خان کی زمین بہت زرخیز زمین رہی ہے جہاں تک آپ دیکھیں سیاست سے لے کے جو اس نے سیاستدان پیدا کی ہے عنایت اللہ گنڈپور آپ کے مفتی محمود صاحب چیف منسٹر رہے پھر آپ کے امین اللہ خان گنڈپور جو بھی ہمارے سٹنگ وہ رہے ان کے والد صاحب جو تھے سردار امین اللہ خان گنڈپور وہ ہمارے لینڈ ریونیو کے منسٹر رہے جب جنرل مشرف کی حکومت تھی تو وہ کافی خود بھی ایک لرنڈ وہ رہے امین اللہ گنڈپور لینڈ ریونیو کے جی آرمی سے تھے اور پھر ان کی کنٹریبیوشن ہے کافی لٹرلی آدمی تھے انہوں نے بکس بھی لکھی جب میں فاتح کے لیے گیا تو انہوں نے مجھے اپنی بکس کا ان کے بیٹوں نے عمر امین نے گفٹ بھی کیا تو بہت اچھی ایک وہ ہے اگر میں سر تھوڑا سا نالج کے لیے اضافہ کروں یہ دس آئی ایم ٹاکنگ وے بیک 2007-8 رادر 2009 میں ہمارے جو کامران حامد صاحب ہے جو اونر ہے سو ہی واز ان کے بڑے میجر امین صاحب اینڈ دین ایک ہمارے جنڈا کے تھے بریگیڈیئر ریاض صاحب تو یہ دونوں چونکہ رہے تھے آرمی میں تو وہ ہمارے کامران حامد صاحب کے ساتھ بڑی دوستی تھی ان کی اور جب بھی ہم جاتے تھے اسلام آباد تو وہ ہیڈ کوارٹر میں وہاں پہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے اور پھر آپ دیکھیں اگر آپ اس میں دیکھیں ریلیجیس اس میں بھی ڈی خان کی جو کنٹریبیوشن ہے میرے اپنے والد صاحب پروفیسر فیض اللہ منصور انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائف پہ 2 کتابیں لکھی کہ انہوں نے اپنی لائف میں کتنے ڈائلاگ بولے مکالمات رسول اور پھر انہوں نے کتنے ڈیسیژن دیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے تو 1985 میں انہیں پریزیڈنشل ایوارڈ ملا آپ کے والد صاحب کو جی ان دو کتابوں پہ ماشاءاللہ پورا نام پروفیسر فیض اللہ منصور پروفیسر تھے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں پھر ریٹائر ہوئے میران شاہ سے اگر آپ جس فیلڈ میں بھی آپ جاتے ہیں غلام عباس گلڈیروی آپ کے جو اگر میوزک کی اس فیلڈ میں جاتے ہیں تو وہ آپ کو نظر آتے ہیں اگر سیاست میں جاتے ہیں تو یہ بڑے دگج نام ہیں اور اگر آپ لکھنے میں جاتے ہیں تو وہاں پہ لکھنے والے ابھی بھی ہمارے ریڈیو پاکستان کے ریٹائرڈ گلزار صاحب ہیں ان کی وہاں یونائٹڈ بک سینٹر ڈیرہ اسماعیل خان میں اکثر بیٹھک ہوتی ہے جہاں دانشور لوگ اکٹھے ہوتے ہیں جو وہاں کے لوگ ہیں اور آپس کرتے ہیں اگر آپ جاتے ہیں آرٹیزن پہ تو آپ کو امبرائڈری ملتی ہے بہت زبردست ڈی خان کی حلوہ تو آپ سب جانتے ہوں گے کہ بہت مشہور ہے امبرائڈری ہے پھر وڈ ورک ہے بہت پرانا اور وہ کہتے ہیں نا پخوانے ٹائم سے وہ جو آ رہا ہے ڈی خان میں اور اب تو خیر ڈی خان میں تقریباً سرائکی جو اس کی اپنی لوگوں کی زبان ہے جو ساؤتھ وزیرستان سے لوگ آئے انہوں نے پھر وہ سرائکی پشتو اب مکس ہو گئی ہے اب آپ برقی خاندان کے کسی بھی فیملی کے لوگوں سے ملیں تو آپ کو وہ
باقاعدہ سرائکی بولتے ہوئے نظر آئیں گے، اور سرائکی سے ملیں تو وہ آپ کو پشتو بولتا یہی ہوا حال نظر آئے دورانیس گا. کا بھی ہے، دورانیس کا بھی یہی حال ہے، جی برکیز کا بھی یہی حال یہی ہے، حال ہے، بالکل ایگزیکٹلی. جی اور ایک مکس کلچر ہو گیا، اور ایک جی اچھا ہے کہ وہ اکنامک پاکٹ میں. جی اور جو یہ سی پیک ہے، اس کو اگر آپ دیکھیں تو ڈی خان پھر ایک جنکشن، اگر یہ کامیاب ہوتا ہے تو ڈی خان ایک جنکشن بن جائے گا. پھر دوسرا سر وہ ایک دو باتیں میں ضرور کروں گا. ایک آپ کا ایک زبردست قسم کا ایک کلچرل فیسٹیول ہوتا ہے ڈیرہ جات. جی ڈیرہ وہ جات ہر سال ڈیرہ جات میں میرے خیال میں اس میں بڑی چیزیں، اس کو خصوصاً اس میں وہ نیزہ بازی نہیں ہے، میلا اسپان اس کو کہتے ہیں، اس کا پرانا نام ہے. وہ گھوڑے وغیرہ سب مارچ کے مہینے میں وہ جو ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی ایسا ہے، وہ گھڑ سواری اور اس کو جو جی ہاں نیزہ بازی ہے، قلعہ چٹائی اس کو اپنی زبان میں ہم کہتے ہیں، قلعہ چٹائی جو آتے ہیں. یس سر یس سر. تو یہ بڑا ہو رہا ہے اس کا وہ ہے، بہت یہ جو رچ کلچر ہے. یہ ہارس اینڈ کیٹل شو یا ہم لاہور میں دیکھتے ہیں یا ہم ڈی خان میں دیکھتے ہیں. جی سر جی سر. کیونکہ وہاں یہ چیز زیادہ ہے، وہاں دودھ کی بہتات ہے، پشاور تک آتا ہے، بنو تک، وہاں پنجاب تک بھی سپلائی کرتے ہیں. بالکل بالکل. تو کافی رچ کلچر ہے اور بڑی پرانی تہذیب ہے. 300 سال پرانی تہذیب ہے یہ، دریا کے کنارے جو بالکل آ کے آباد ہوئی. جو اسماعیل خان تھے یا غازی خان تھے، اس سے آگے پھر جائیں غازی خان ہے. یہ دو ہم نے ہسٹری پڑھی تو پتہ چلا کہ دو بھائی تھے. یس سر. ہاں تو انہوں نے ڈیرہ اسماعیل خان اور ڈیرہ غازی خان جب بنیاد رکھی، ہمارے کے پی کے شروع میں جب یہ NWFP تھا، یس سر، تو NWFP میں 2 کمشنریاں تھیں، ایک پشاور اور ایک ڈی اے خان. تو بعد میں یہ ڈویژن اور ڈسٹرکٹ پہلے اور یہ سارے ہوئے. بالکل. تو ایک اچھا وہ ہے وقت گزرا، اور ایک اچھی سرزمین ہے. وہاں پہ آپ دیکھیں تو کافی آپ کو ہر فیلڈ میں آپ کو اس کا کہیں نہ کہیں ڈی اے خان کا نام نظر آئے گا. سر اب ماشاء اللہ یو آر آلویز ویری ویژنری ہے، اور آپ کا چونکہ میرا تعلق ہے آپ کے ساتھ بڑا اٹھک بیٹھک ہے، تو آپ بڑا فیوچر آپ کو بڑا زبردست، آپ مطلب وہ کہ نا آپ اس کا وہ جو امیجن کرتے ہیں جو آپ کا وہ ہے وہ بڑا صحیح نکلتا ہے بعض اوقات. سو دس از، یہ کیا چیز ہے سر؟ اٹ از بیکاز آف یور اسٹڈیز، یا بعض اوقات بندہ ہوتا ہے نا جو فیوچر کے بارے میں، یا دوسرا سر جو دا وے آف ورکنگ جو ہے، آپ جس قسم کا ماڈل، جس بعض اوقات میں دیکھتا ہوں جب آپ ایک چیز کرتے ہیں تو میں سوچتا ہوں یار بس سر لگے ہوئے ہیں، ہوگا نہیں ہوگا، بٹ میں جب 6 مہینے سال بعد جب دیکھ لیتا ہوں وہ ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہوتی ہے سر. سو میں کہ یہ واٹ از دیٹ اسکل سر؟ یہ دیکھیں، جب بھی آپ کی انفارمیشن تو آپ کی مسٹ ہے. آپ کو کہیں نہ کہیں انفارمیشن چاہیے، آپ کو اسٹڈی چاہیے. اسٹڈی کے اگر اسٹڈی کا نام آتا ہے تو لوگ صرف کتاب کو بھاگتے ہیں. یس سر. جب آپ نارملی پھر رہے ہوتے ہیں، گھوم رہے ہوتے ہیں، بیٹھے ہیں، تو ہر چیز کو آپ اسٹڈی کرتے ہیں. یہی تو سوال ہے، یہ اصل چیز ہے کہ میں یہاں بیٹھا ہوں تو آج میں نے جب بدر ملنگ کو دیکھا، یہ بھی ایک اسٹڈی ہے. یس. استاد جی کو دیکھا، یہ بھی ایک اسٹڈی ہے. آپ جس سیار خان کا آرٹ ورک بتا رہے ہیں، یہ بھی اسٹڈی ہے. اسٹڈی کو آپ، یہ بہت ہی ہمارے جو زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ انہوں نے اسٹڈی کو جوڑ دیا کتاب کے ساتھ. یس سر. کتاب کون پڑھتا ہے آج کل؟ کتاب آج کل اس کا دور ہے موبائل کا، ساری چیز اس میں ہے. بالکل 1 منٹ میں. لیکن آپ لوگوں کو پڑھتے ہیں، معاشرے کو پڑھتے ہیں، آپ ہر چیز پہ نظر رکھتے ہیں، تو آپ کو آٹومیٹیکلی یو ول فائنڈ دا ویز، آپ کو راستے ملتے ہیں. پھر آپ جا کے ان پہ سوچتے ہیں تو آپ کی وہ جو سوچ ہے وہ صحیح بیٹھتی ہے، کہ جو آپ ڈیسیژن کرتے ہیں، جو اس کو دیکھ کے کہتے ہیں کہ جو نیچرلی قدرتی جو چیز جاری ہے اس میں چلیں، اپنے اندر بناوٹ کو نہ لائیں. جب آپ بناوٹ کو لائیں گے تو آپ کچھ اور بن جائیں گے. یہ جس مکان میں ہوں اور بول رہا ہوں، بس یہی مکان میں رہوں تو بہتر ہے. میں بولوں گا تو مکان کی شکل چینج ہوگی. دیوار کیا گری میرے کچے مکان کی، لوگوں نے میرے صحن سے رستے بنا لیے. یہی تو وہ بات ہو رہی ہے نا سر. تو اپنے مکان کی پہچان رکھیں. سر قرآن کی آپ کی بڑی اسٹڈی ہے. میں لیٹ می ویری کلیئرلی سے ماشاء اللہ، میں نے کہا بڑی چیزیں میں نے آپ سے سیکھی. یقین کرے آپ نے مجھے قرآن سے وضو کا طریقہ سکھایا، آپ نے مجھے قرآن سے یہ جو ہم مسح کرتے ہیں اس کا طریقہ، اور باقاعدہ قرآن پڑھ کے آپ نے، یعنی جسے ڈٹو وہ کہتے ہیں، ترجمہ کہتے ہیں کہ کس طرح ہو قرآن میں وضو، کس طرح قرآن میں کیا. لیکن بس سر ہماری بدقسمتی آپ والی بات ہے کہ وی ڈونٹ اسٹڈی، ہم نہیں پڑھتے. ہم نے ایکچولی اس کو ایک چیز کا اسلوب ہوتا ہے سمجھنے کا. اب قرآن کی ایک آیت ہے کہ چھو نہیں سکتے مگر اس کو پاک.
اور اس کی حفاظت اللہ لینی ہے، کتاب میں نہیں، اس کی حفاظت لی ہے کہ تمہارے اندر ہو، یس تب محفوظ ہے. اس کا محافظ تو میں ہوں، آپ ہیں. اس کی محافظ کتاب نہیں ہے. کتاب میں تو آ گیا کہ بچوں کو پڑھانا ہے تاکہ وہ سمجھ جائیں اور اس میں ترجمہ پڑھ لیں اور آگے بڑھیں. قرآن کی حقیقت تو میرے اعمال میں ہے، میرے بولنے میں ہے، اور شاید میرے اس کا اندر یہی ہے. جو آپ ریفرنس دے رہے ہیں کہ انا نحن نزلناہ وانہ لحافظون، لحافظون. یہی آیت کریمہ ہے نا کہ ہم نے اس کو ہیں، نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں. سبحان اللہ. اچھا، جب آپ اس کے محافظ بننے کے تو یہ خود بخود آئے گا. آپ حافظ بن جائیں گے تو خود بخود آئے گا، کیونکہ قرآن ایک اتنی حق اور سچ کتاب ہے. مسئلہ یہ کہ جتنی اس سے قربت لوگے اتنا ہی آپ کے قریب آئے گا. یہ جو کہتے ہیں نا کہ آپ ایک قدم چل کے آؤ تو اللہ دوڑ کے آتا ہے، تو اللہ ایسے دوڑ کے تو نہیں آتا. آپ تھوڑی توجہ دوتے ہوئے آپ کو آٹومیٹکلی آپ کی جو انٹلیکٹ کی سورس ہے وہ کسی ایسی سورس سے جڑ جاتی ہے جو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا، لیکن انفارمیشن آ رہی ہوتی ہیں اور نکل رہی ہوتی ہیں. واہ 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 واہ. اب یہ تو ٹول ہے نا، زبان ہو گئی، آنکھیں ہو گئی. ایک آنکھ یہ ہے، ایک آنکھ ادھر ہے، یہ بند ہے، یہ روشن ہے، تو مرا ہوا ہے نا. او ګورې چې څومره کتابونه دي هغه یادي نه یادېږي ټول. یو کتاب همداسې نشته چې څوک وایي چې ما ټول یاد کړی دی. دا واحد کتاب دی زموږ قرآن مجید چې یادېږي ماشاءاللہ. سر دیکھیں، دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. ہمارے گھروں میں، ہماری مسجدوں میں طلباء، خواتین، بچے، مرد سب اس کو پڑھتے ہیں. واہ واہ واہ. اس کو سمجھنا چاہیے. یہ حقیقت ہے، آپ نے اس کو بس رول آؤٹ کر دیا. ایک حقیقت ہے جی، جو کانٹ ڈینائی، کسی صورت آپ اس کو نہیں، اور ہر سوال کا جواب موجود ہے سر. ہر سوال کا قرآن آپ کو کبھی واپس نہیں لوٹائے گا. ہر سوال کا جواب آپ کو سلوشن دے گا قرآن. سلوشن دے رہا ہے، آپ کو چیزیں دے رہا ہے سر. اچھا سر، فهد امین صاحب، سدي زمونږ د الکان جینکې جی پوټنشل کیپیبل دی شته، لکه مطلب دا this is why I'm asking. دی بولے جی how we will compete the rest of the world. میں صبح سر سے بات کر رہا تھا تو میں نے کہا جی ہم 50 سال چھوڑے، سر نے کہا 200 سال پیچھے. اور بڑا رائٹلی انہوں نے کہا ہے how we will compete سر when we come to the latest technology. دیکھیں جی، اول خبر خدا دا چې مونږ کیپیبلټي اول کوېشن کو چې زمونږ کسان کیپیبل دی د دنیا سره چلے دو د پاره کنه. نو کیپیبلټي خوشته ده، که کیپیبلټي نه و نو دونه خلک په زموږ بهر خلکو ته روزګار نه ملو شوی، په آئی ټي سیکټر کې، په انډسټریز کې، انجینئرینګ کې، په فاینانس شعبې کې. نو کیپیبلټي خو زموږ شته ده. زمونږ اوس که اوورال یوت وګورو دیٹ از اراؤنڈ 35% پاپولیشن چې دی زموږ کې پی کې دیٹ از یوت دی چې کم 19 نه 30 کال عمر والا کسان دی جی. زمونږ لګون ته کې مسله دا څنګه چې مونږ اوس دین اول اعظم صاحب هم ذکر وکړو، تعلیم غشتل یو شی دی، تا ته انالیټیکل مایند پکار دی چې تو انالیټیکل دی. مونږ په نیوز ویک کې یو پبلش شوی د هاورډ یونیورسيټي یو سټوډنټ و and he was historian. ہسٹری کے سبق ویلو and he was a best investment banker. نو که مونږ په باندې راشو چې دا کس خو تاریخ ویلې دی، نو دا انویسټمنٹ بینکنګ کمز ان په ټاپ راغو. نو هغه دی صرف انالیټیکل مایند د بهر ملکونو کې یونیورسيټي ای په انالیټیکل باندې کوي چې ته سوچ څنګه کې ته د عقل فهم دا شی خیل پکار دی. بل مونږ آئی ټي باندې مونږ خبرو کړه، تاسو چې مونږ ګرو کې دی شو کنه شو کې دی. که مونږ خپل پړوس کې انډیا وګورو، دی نن سبا آئی ٹی ایکسپورٹ چې دی $200 بلین ایکسپورٹ دی دی جی. $200 بلین. د پاکستان ټوټل ایکسپورٹ از اراؤنڈ $38 to $40 بلین جی. اور ای کې کوم آئی ټی تراشو نو دیٹ از اراؤنڈ $2 or $3 بلین زمونږ ایکسپورٹ دی جی. نو که مونږ دا وایو چې یاره بعض وخت مونږ په دې باندې شو چې یاره مونږ ډېر لرې ناست یو، نو اوس خو هغه خبره نشته دی. که انډیم کار کوي نو هغه امریکا لا یا نور انټرنیشنل ورلد دپاره خپل سافټ ویئرز جوړوي، نو هغه ته کم ځای کې ناست دا کار کولی شي، تا ته فزیکل لو ضرورت هم نشته. نو مونږ ته خپل دا چې کوم نوې یوت دی دی دپاره وی شوډ فوکس آن آئی ټي پروګرامز دپاره. اور ای کې خو چا هم نه اسټاپ کړی چې ته نشې کولی. دا هم نشته چې جی زمونږ موبایل سره تعلق نشته، هر چا په لاس کې موبایل دی، ډیجیټل ای باندې دی.
پلس مونږ زو اکثر په دې دپاره چې زموږ میاشت ښه تېره شي یو نوکري راته میلاوه شي او عام سرکاري دا خو کول پکار ایجوکیشن سسٹم کې مونږ انټرپرینورشپ واچو چې ته به نوې کاروبار څنګه شروع کې ډیجیټل پلیټ فارم باندې نن سبا خو تاسو سره که 100 روپۍ وي نو تاسو بزنس شروع کولی شئ نو په دې شي اچول پکار دي ځکه هم دا یوت په مخ کې زیبا دی به بیا 30s 40s 50 ایج ته به ځي که دا مونږ ښه جنریټ کو نو که دې ملک ته پیسه هم راځي د زمونږ صوبې ته پیسه راځي نو دا نور خلک چې رستو یوت په تیاریږي دې دپاره به یو پلیټ فارم به جوړي خان اوس تا راته وایي چې د کوم ملکونو ته تللی دی ټرک آرټ او د دې سیز دپاره کوم ځای لا نو ټرک آرټ خو بس ټوله دنیا کې اوس فیمس نه شوی نه ته خپله چېرته زه خپله ځاني 2 ځل دوبۍ ته لاړم ماشاءالله او نیوزیلینډ ته زموږ کاغذونه تللي دي هغلته امبیسی ته د پینټینګ دپاره اوکې او باقي دلته اسلام آباد کې د شپږو امبیسو کې چې کوم د امریکا امبیسي کنیډا امبیسي تای امبیسي دې کې ما هغوی دپاره پینټینګ ټرک کار آرټ دې کړی تا خو دلته هم ډېر ښکلی کار کړی ما کتلی دا مونږ چې کوم دی دا کال نه د دې دغه نه چې مخکې شم چوک نه چې مخکې شو امن چوک نه نو دا چې کوم بي ار ټي باندې لاندې چې کوم دا ګلونه دا خو ټول تا کړي دي دا جی ټول مونږ کړي دي او مونږ غواړو چې زموږ څومره پېښور ښایسته ځینې چې مونږ ښایسته کړو خو چې پی ډي اے والا چې کوم مین برج دی زمونږ باغ نارن مخې ته هم تا حالانکه تا سره زما او که نه تاسو زما لگ جنگ دے پاکستان دی ورکوڑے لکھ رہے زندہ آباد تے لگٹ لکھ رہے اس پہ بھی سر بڑا میسیج ہے پاکستان چھوٹا نہیں کہ زندہ آباد لکھ رہے بس مونږ خو وایو چې څومره ځایونه دي اول ته خلک دا ګندونه لړه کوي او هغه مونږ ته یو موقع میلو شو هغه ځای مونږ هلته ښایسته پینټینګونه کلچر پینټینګونه جوړ کړو چې دا غزي ادب وشي چې یاره دا ځای په ځای ګند مونږ ښایسته پینټینګ جوړ کړو صحیح دی خان اوس ته ډس وي چې لکه نور د موضوع کې څه لکه راځي زه خو یم چې بس اول زموږ دا چې کوم والدین دي والدین به یاد کړو چې کوم زموږ کلي ماحول دی چې هغوی خپل بچیانو له صحیح تعلیم ورکړي تعلیم ډېر ضرور دی که بیا تعلیم نشي ورکولی هغه د هنر ته دغه کړي چې دا نشو نه بچ شي او یو هنر زده کړي بیا که والدین زما میسج نشي اورېدی نو هغه زامن بچي چې کوم ینګ هلکان دي هغوی دې پکار دي چې نشو نه سیټ شي او یو هنر ته چې تعلیم نشي کولی چې یو هنر خو کم از کم زده کړي نو ډېره غټه فایده به ورته میلو شي زه به سیار خان ته چې زمونږ هم لږ ملګری که نه مونږ خو لږ ډېر وخت خو دې موږ سره هم تېر کړی که نه لږ ډېر مینه 30 کاله خو دې ما سره وشو که نه نو زه ماشټر صاحب دې 2 ځایونو ته بوځم چې کوم 2 ځایونه کې د اصل کار دی یو به دې بوځم سنټرل جیل ته جیل میں جو وہاں پہ مسٹر وسیم اور مسٹر انیس لیڈیز سے سپورٹ اگئی چکم کار کئی کہ اگئی عدل نصر جیل میں وہ جو مصنوعات بناتے ہیں نا ان کے اندر جو بناتے ہیں وہ میں گیا ہوا تھا جیل ایسے چکر کے لیے تو اتنا ایک زبردست قسم کا وہ کام کر رہے ہیں یو خو بزت آل تا جیل تا بوزم اغزے کے زبو تم چدا ٹرک کر سکتے پیخور جیل کے 3,500 لوگ ہیں اور ډېر ښکلي جي جوړوي قلمونه او څه څه جوړوي یو خو به هلته کې هیله لږ کار وکړي صحیح یو به پی ډي اے ته زه تا بوزم تا به زه لږ انټروډکشن کوم هغه د بیسټ ځای دی دوی دا څومره دغه پراته نه دي دا ډسټبین چې کوم دي ډسټبین غټه واړه بالکل دې باندې به لږ یو پوښتې ته د ټرک آرټ ګوره دغه دوبۍ کې دی نورې سم نه کوي تا خیال کړی دی که نه کله څه جوړ کړي یو دا زمونږ چونکې لږ ښکلی صفا سوتره ځای دی یا دلته یا رګیللمه کې دلته به زه تا بوزم تا به زه انټروډیوس کوم صحیح ده پوه شو که نه زه به وتایم چې یار دا ډسټبین باندې دا اور آپ کی بھی بڑی مہربانی سر آپ نے ٹائم نکالا اور انشاءاللہ تعالی لوگ اس پروگرام کو انجوائے کریں گے لیکن آپ کی سر یہ پہلی دفعہ نہیں ہے آپ آئیں گے انشاءاللہ ابھی ہم نے خیبر ڈیجیٹل میں اوپر اسٹوڈیو میں انشاءاللہ اس میں ایک ہم پورٹ شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی اچھی بات پورٹ کاسٹ سو دیٹ آپ کے ساتھ بھی ہوگا ان کے ساتھ بھی ہوگا ان سب کے ساتھ ایک ایک پورٹ کام خیبر ڈیجیٹل سے انشاءاللہ تعالی کریں گے اس میں کام کیا میں بہت ممنون و مشکور ہوں سر تھینک یو ویری مچ محمد اعظم فاروق صاحب سر تھینک یو ویری مچ Mr. Fahad Amin, well done, good luck, shabash, and you are doing good job. Thank you. اپنی زمین کے لیے کچھ کرنا چاہیے ځان له سکول دی خلق به یاد ساتي دا یاد وساتي جی او سیار خانه تو خاصم زمونږ یار تابعدار سر پوه شوې یارانو یار یارانو یار ماشا صاحب ستام مننه دغه زمونږ نه تماشا غب شپ تاسو لګم سمپل خبردارا چې خیبر ټي وي او خیبر ډیجیټل تاسو لګ او خاندې د سره غپو لګي منګ وای چې خوشاله اوسېږي خبر مد اغه نه شروع کړه تماچا او تماشا لګ دې کې فرق وکړي نو ټول ژوند به مسان شي دا زه بار بار یو خبره کوم دې کې کاغه کلیواله دی کاغه خارې دی کاغه تعلیم یافته دی کاغه غیر تعلیم یافته دی کاغه سړی دی کاغه ښځه ده کاغه هلک دی کاغه جینۍ ده
کاغه کور دی کاغه بهر دی کاغه اجره ده که جومات دی مهرباني وکړئ دې کې فرق وکړئ تماچا او تماشا دې کې فرق وکړئ ژوند به مو اسان شي